full story na meri meta pude na dekho re yo qasam ra me ki meta meta na aao gora da meta pala to kila nahi bro kha aao gora pude bana kha pakki gayi ji kam yo ra de gora di takki gayi ha the meta situation na dekha na bro kasan lao samdhao gora ਇਹ ਕਮਾ 4 ਕਿਲ ਕਰੀ ਦੇ ਕੋਰ ਦੇ ਬਰਾ ਨਿਜ਼ਾਮ ਨੈਟ ਕਰਨ ਕੀ ਸਿੰਘ ਚੰਦੀ ਤਾਰ ਕੀ ਕਰ ਕੀ ਕਰ ਕੀ ਮੈਂ ਕਰਨ ਚੜਾ ਹੋ ਗਿਆ ਕਮਾ ਕਸਾਂ ਨਹੀਂ ਦਿਲਤਾ ਖਾਂ ਵਾਚ ਆਊਟ ਆ ਪਤਾ ਗਾੜੇ ਉੱਚੇ ਤੂੰ ਨਾ ਗਾੜੇ ਤਨ ਰੋ ਗਾੜੇ ਨਿਜ਼ਾਮ ਅਦਲ ਤਕਾੜੇ ਐਨਮੀਜ਼ ਹੈ ਵਣਾ ਮੈਂ ਨਾ ਦੇ ਲੇ ਗੋਲੇ ਕਨ ਗਾੜੇ ਦਲਤਾ ਤਵਾ ਗਾੜੇ ਰਾਂ ਯੋ ਮੈਂ ਕਲੀਅਰ ਆਂਦੇ ਯੋ ਵੀ mala cover kom jini isna kasan da rawani hadi dar open ki e bekse bekse kor ko kasan bekse parki parki us dadi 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 us sahi us kor takade me de jao balla me nak ke ne chhatta dalta me nak ka dadi dadi balla ma tum bade miss kar nokse mein isko kada me nak kade आ गाड़ी वाला मैं अपन नाक फिनिश कर यो बल नाक पाते हो ये जो कस ना मजा एमोर ल मिया मां बहुत है ना बहुत आ गया वो तो मखा मख वाला रे जब तो मैंने ओपन तो ना जमाल बकवर राखी बलियो सेकंड रा कयो सेकंड रा कस मालूम ना दे मार ये की जा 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 कुशदा सॉरी कुशदा जा जा बेगम जा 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 वे लूट को ना बे मखवर अल्लाह तो नॉक शो نا نا دا بر نا نا دا ناک پینیش تمام سره ما دا کور راک حساب ورزم فهم خروانی ز ز ز ز لپ طرف ما هیڅ کی زیو دا دمیج ده دمیج ده هاو نایس دمیج ده پریوا برا کړو تو سکور دم 5 کس کم ډکه ترګوتا ویر دغه سره شتا ترګوتا برو سکی ده سره یو سوشتا زیار کا بار سے کیدرا لرا کے دے تر پہ کاٹ دا میں نہ کلا لا مارک دی لوکیشن اس میں بولو کاغذ تر کے ڈال دیتے لوگوں کو یار دے سکواڈ باندھ کر شو شو کنا گٹ پہ دبا دو ریڈی پټره موږ داسې ځکه کې ریو برو چې د مونوم شوران ده کنه وانهشتہ انا پنځه کې راځره دی ورته مورم ورته راکا پنځه سکیم ډیری دی خو راي کا یار تاسو رسې کې شته نه زما ویره تا وګوره یسو سکی ما سره 10 دانشته ما سره خپل نشته لای موم نشته دا بس وا دا دونه دونه دا غشتې په دې کې راځي دنتا کار رہے ہیں میں کس طرح زیرو دے کم ذکر ہے او زدران میں پنش کا نہ بڑا دے دے کم ذکر نہیں واچ آؤٹ دنتا میں یو ناک واچ آؤٹ دا ټول بزم نا غیر چا پیر اگر زی راشه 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 گاڑی چا سره کړه دے بیزلې مو در کومه اشه بیر بیر سم ته مور برادر چا گاڑی سره کړه دے کیمه مو چا پکارنه مور کوله چې مې کیمه غل کړه را والا کیمه مو بل زم ل کړه را در کومه کیم ستا وای کیم ستا ضرور دا 5 پم مو دوسو چیکینګ کړه او سات اسیسټ دما 4 اسیسټ کا 5 اسیسټ سکور کې مې یو نا کړه دے تو برش کی گی خواه آرام سر خواه سوشو مید سوشو کهرمان سوشو کهرمان وقتی راش کنا تختی دل راش کنا پا پونا دی کتا اون مونگا ختم دید خلا یار تا دیو ہے کنا چی راشی برو دی بساله سر کست خواه واتش آوت تاگه بساله سر کست سیدا کمی سر یا ملتا تاگه دی تاک ٹوک کئی لگیا دی ما تا مارک لگو لی دی गाड़े रागे
کوم دي گاډي را دي دا دي واچ اوت دا ټپونه وای یو کله دا گاډي ولا یو برو دې کا سره ډېر خلوټ ته دی یو سره واچ اوت ودران سره بم ډټ الکه لا زو ورشم کور را کوي ورشه به برو ورشه دا اول ما کور را کوي دا ته ورشه ته به سمون دو سړی سره دی او ورشه ته نیټ نشته دی او نیټ وای کنه ورشه اسٹ ماتے مسس راکو منا تا دے سنگا سٹ در کچھ مالے راکو برو امپور با امپور ہو سر دے کنا ویرا برو درشما درشما ویرا آ امپور ترا مالا دے امپور پس تے ترا گما یار دے امپور زمانہ بغیر تو مالے رسکی گاڑی رسکی لے کانو گاڑی رسکی خم خم مزہ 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 لالا لا گاڑی رسکی خم یو دلو تر کو تا یو دلو چاته نا گاډه راغه دې دې تا گاډه راغه ورته